د ستر واکمن خدای په نامه سلامونه ټولو ګلونو افغانانو ته په دې له چې ښه اوسئ. زه بغیر احساس نه درته وغږېږم، داسې الفاظ مې فکر ته او ذهن خولې ته نه راځي چې په کومو الفاظو له تاسو څخه مننه وکړم. بیا هم ډېره زیاته مننه د مشرانو نه، ځوانانو نه، خویندو نه، ورونو نه، ټولو هېوادوالو نه. واقعا چې زما د توقع نه یې پورته او بېسارې او ډېره مینه راکړله. تاسو خدای تل لري، لکه زه څنګه چې همیشه داسې وایم چې بې تاسو د نشم، بیا وایم چې بې تاسو د نشم. کور مو ودان، خدای مو باعزته لره. بیا هم ډېره ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. بس ستاسو دعاګانو ملاتړ او و چې ما لوبه وګټله او دا لوبه مانند زما نه وه چې تنها ما دا لوبه ګټلې، دا لوبه افغانستان وګټله، دا لوبه تاسو وګټله او د دې لوبې مبارکي ټولو افغانانو ته وایم ټول دې خوشحاله اوسي. سلام بر تمام افغانای عزیز، امیدوار هستم که خوب باشین. بسیار زیاد تشکر از حمایت همه‌تان، از بزرگا، از خواهرا، از مادرها، از تمام عزیزان که واقعا بر ما بسیار محبت کردن، بسیار بسیار ناز دادن و بسیار حمایت کردن. بخیر و سلامت باشین. کور مودان. زه کوشش کوم دوستانو سوال از تاسو سره اوسم. هڅه چې زما زړه کې دی د جیران د سیالۍ څنګه وه هغه ورسره شریکم. سره ستاسو پوښتنو ته به هم ځوابونه درکړم او راتلونکي پلان به څه به وشي. ښه، لکه څنګه چې درته معلومه وه سیال مې قوي و، هېڅ ضعیفه نه و. ما چې همیشه زما دا سیالي راځي داسې خلکو سره راځي چې قوي. څو دلیل لري. دلیل دا دی، یو دلیل دا دی چې زما بیکګراونډ ته ګوري، زما بیکګراونډ کې قوي سیالانو سره مې لوبې کړي، نو هغوی مې مات کړي ډېر، یعنې چې زما ریکارډ ډېر ښه دی، تر یوازې یوه سیالۍ مې بایلي. نو په دې دلیل ما ته قوي نفر راولي. نور ده سره چې کله زه جوړه شومه څه ناڅه پلټنه مې کړې وه، خو ډېره زیاته نه. پرون زه خبر شوم چې دا ته په سپورټ کې ماستر سپورټ هم و ده او ډېر زیات پرمختګ یې کړی و، ډېر زیات پوهېده او په ډېره غټه ستراتیژي، جګه ستراتیژي راغلی و چې باید دا لوبه وګټي. خو بیا هم ما ته د ولس د افغانستان ټول هېوادوال، غمزفل هېوادوال سترګو کې ول، ذهن کې ول، مالې نن په هر قیمت کېږي زه باید دا خوشحالي افغانستان ته وروبخښم، افغانانو ته وروبخښم او نهایتا په ځان فشار زیات راوستم. کله چې دا فایټ شروع کېده، اکثر دا پروفیشنل فایټ موږ دا پخواني فایټونه داسې کېږي چې غریب سره فایټ کې ته جیران کې کله یې ته چانس د دې ډېر زیات لري چې ته وګرځېږي، هغه خالګاه پیدا کړي، اټاک وکړي، بېرته ځان ټول کې حمله وکړي. د زه کم فکر کړي حتما فایټ به مې لیدلی، خیر سره بله ویډیو بیا شریکه کړم. یو لحظه یو 15 ثانیې هم زه نه پرېښودلم چې زه وګرځېږم یا زموږ دا وخت داسې ودرېږو یا 15 ثانیې وخت داسې تېر سي. نو اټاک یې ډېر زیات کوم. په دې دلیل باندې دوستانو مثبت غږېږم. تصمیم دا چې مثبت وغږېږي او باید مثبت ځوانان اوسو موږ تاسو ټول سره. د افغانستان نه چې راسې په هغه حالاتو کې چې افغانستان فضا تمرین ته به صحیح جوړه یې، مم ته دغسې سیالیو ته اصلا جوړ نه دی چې تا تمرین وکړي ورځ دلته سیالۍ وکړي، نهایتا ډېر مشکله ده. دوی دا په دې باندې پوهېده، ترینران، استادان، هر چا ورته ویلي چې د افغانستان نه راغلی ده، یو میاشت تمرین کې د تمرین نسبتا نفس یا فزیک چې مثلا هغسې ستا مسکو کې او روسیه کې جوړ ده، د داسې جوړ نه ده. نو دې له خاطره دا فکر مفکوره داسې وه چې مثال دا اټاک ډېر زیات وکړي، حملې ډېر زیات دا وکړي او ما ستړی کړي، بالاخره زه خپله ماته ومنم. خو ما هېڅ دا مې ضمیر او ذهن قبول نه قبلول او نه به هېڅ وخت قبول کړي چې زه ماته ومنم او هغسې یو 15 ثانیې هم موږ پاتې نه شو چې مثال دنه زه لرې اوسم یا مثلا
زه پې حمله وکړم. حملې خو ما کولې خپلې، یعنې بېرته جواب ما د حملو ورکوو. داسې ولاړ نه وم، شاید فایټ هم لیدلی و چې خیره بیا فایټ وګورئ. انشاءالله لنډو ورځو کې ډیو راځي بیا تاسو سره شریکوم. نور دریم راوند کې باور پوښتنه وکړي داسې حالت مومند راغی چې بېنهایتا ډېر خراب، ډېر زیات. ځکه هر فایټر پروفیشنل فایټر په یو ستراتیژي کله چې فایټ کوي چې سره ته ګوري هغه څه رقم ستراتیژي ته ونیسي. زما معمولا ستراتیژي داسې وه چې اول کې که دا چې د کلک بوکسو منځ ما ولګي نک آوټ حالت ته یوسم. که داسې ونسي نو 2 راونډه باید زه په امتیاز سره یا نمرې سره باید زه وګټم تر هغو چې مسابقه زما په نوم سي یا مسابقه زه وګټم. نو زما ستراتیژي دلته داسې وه. د ستراتیژي داسې وه چې هېڅ وخت ما یو 15 ثانیې هم په حساب بیکاره ونه درېږو، باید حمله وکړي، باید سره حمله کې اوسو، وهلو کې باید یو بل سره اوسو. همدا و چې فشار په درېیم راوند کې بیخي ډېر راغی. هغه چې نورې د چې مسابقه مو وګټله نور هغه احساس نو زه هېڅ وخت بیانولی نسم. دا چې څونه خوندور احساس، څونه ګټور احساس، څونه د مینې او د مزې احساس. پوهېږم دې سره به میلیونونه افغانان هم خوشحاله سوي او خوشحاله سو، لکه څنګه چې دلته ګڼ شمېر افغانان زما لوبې ته راغلي ول. هغوی مې چې اوس هر چیرې ګوري نور واقعا مینه راکوي، ناز راکوي او دا وایي چې زموږ د دغه منطقه کې یا دغه ښار کې سترګې روسانو ته جګې کړې. نور خدای د افغانان آباد لري. نور دلته چې دوی خوند واخیسته هېوادوالو په داسې حالتو کې چې یوازینۍ خوشحالي د ورزش پاتې. نو خدای نه ډېر شکر ګزاره یم او زما بریا د ولس بریا ده او بیا دې هم ټول ته مبارک وي. دوستای عزیز، ما د پښتو کمې قصې مسابقې خودی کردم او دوستانو زه څو دقیقې فارسي خبرې کوم، بېرته راځم د راتلونکي پلان خبرې هم کوم او بېرته راځم ستاسو سوالو ته چې تاسو کوم سوالونه لرئ هغه هم در سره جواب کوم، هغه هم در سره وایم. خب مسابقه ما که بعریف بود که تقریبا میشناختم فایت‌های شدیدم که خیلی زیاد در مسابقه خیلی زیاد داشت، یعنی 26 مسابقه داشت که هر مسابقه برای انسان تجربه میشه. قبول کردم گفتم که سعیس ما قبول دارم. بعد از اینکه وقت خیلی زیق بود بر ما پیشنهاد کردن عرف دیگه کنسل شد که نمی انتخاب داری بعد که فایت کنی در غرض فایت کنسل میشه. گفتم که ما قبول دارم فایت میکنم. برچه قسم گفته بود استراتژی از این قسم بود که یک لحظه و 5 ثانیه هم دم نکنم، باید موضوع در جنگ باشیم. خب شاید فکر کرده باشه که سرز فشار بیایی مانده شوه، ای بگه که فایت نمیتونم یا بیخی وفته یا ایره بتانم دمو ماندگیش نکاوت کنم. ولی ما پیش خود تعهد کرده بودم، پیش خود قول داده بودم، پیش خود گفته بودم که یک ذره نفس من تا بالا میشه هیچ وقت ما ایره قبول نمی کنم که ما میبازم و ما باید باق کنم. با دلیل از اینکه در شرایط دیدین تمرین کرده، زندگی کردم که کتی آقایشان زمینه همه چیز برشان مساعد است. هر فایتر که مثال مسابقه میکنن در سطح ازی که پروفیشنال مسابقه میکنن 3 ماه الا 2 ماه الا 3 ماه قرنطین میشه، باید خوبتر تمرین کنن. ولی افغانستان تمرینش که تشکر از استاد عید رسولی میکنم، ولی در حد نیست که او MMA که مثال مسابقه میکنیم که بیایم در اینجا قسمی جنگ کنیم. خب بازم یک ماه تمرینم خیلی کمکم کرد و اونمو بود که تا آخرین لحظه استاد شدم و بالاخره موفق شدم. خب دوستانو راتلونکي پلان له خیره داسې دی چې که چیرې 15 د اګست کله ما فایټ نایټ سره د 3 سالي قرارداد کړی چې زه به 3 سالي فایټ نایټ سازمان کې ولرم. دغه سازمان کې چې ما سالي درلودله که یاد مو سي په 2014 کې اولین افغان وم چې دې سازمان ته راغلم. مسکو کې مسابقه وه او پرله پسې فکر کوم 2 میاشتې باندې بله مسابقه هم وله، یعنې فایټ نایټ چې مسکو کې ده او دا په مسکو کې ډېر زیات مشهور ده او ډېر ښه مطرح سازمان ده. طبیعتا زما ورسره ډېر خوند راکوي دې سازمان د منیجمنټ د سیستم.
نو د دې لوبو قرارداد د سازمان سره مو که چې زه به 3 لوبې کوم اما وفین قرارداد سره دی چې زه کولی شم بل سازمان کې ما ورته اول دا خبره کړې چې زه بل سازمان کې هم لوبه کوم خو ولې 3 لوبې تاسو سره زه پوره کوم چې هغه لوبې په یو کال کې زه پوره کوم چې 3 لوبې تاسو سره کوم 3 لوبو نه علاوه چې زه د هر څو فایټونه نور په هر سازمان کې کوم هغه نور زما خپل کار ده دی راسره ومنل خیر دې وسي نو کله چې د که یاد مو سي دوستانو زما په مثالې په 40 د جون وه چې زه کله راغلم نو هغه سیالۍ 5 د اګست ته ولاړله ګچ سازمان سره موږ فایټ کارت مې شیر کړی دا څه مې کړي ول هغه چې 5 د اګست ته لاړه هغه سیالۍ زما بیا هغه سیالۍ 5 د اګست ته وه هغه دې سیالۍ نه چې راوتلو بیا د هغه سیالۍ سره خو موږ ویلو چې باید فایټ وکړو سره بیا نو د هغې سیالۍ لپاره اوس چمتو یم مشکل نه لرم کافي وخت لا هم شته چې نفس باندې ملا ډېر کار وکړم او وکړم یو مشکل ده خدای دې وکړي چې دغه چیک اپ نه ووځم چې کله ډاکټر اجازه ماته راکړي چې اوکې ته فایټ کوی سې نو ډېر ژر به ورسره د هغې سیالۍ عریف او مشخصات هر څه اعلان کړم او په هغه سیالۍ کې ما سره بل ورور ملګری همکار اجمل اتلوال هغه هم ما سره سیالۍ لري چې دواړه یو ځای سره انشاءالله اوږد مزل په مخ لرو دا به سره وهو نو هغه هم سیالۍ لري هغه لکه څنګه مو چې تل زما ملاتړ کړی حمایت مو کړی دی هغه هم وکړئ افغان ده نو بل شکه چې زما د بریا لپاره ډېر زیار ډېر زحمت ډېر څه یې وکړل نو خدای دې لري نو دغه 5 د اګست سیالیو ته نو که چیرې ډاکټر ووایي چې اوکې دا فایټ کوئ چې مشکل نشته د کوم خاص مشکل نه جوړي نو ډېر سخت به خوشحاله شم او بیا به له خیره د هغې سیالۍ شهیدان هم اوسئ کله چې د سیالۍ نه خلاص شم نو بیا به له خیره په ګډه سره افغانستان ته رسو او د افغانانو په منځ کې به د دواړو سیالیو جشن ونیسو کنې زړه مو ډېر زیات غواړي چې زه باید راسم د سبا ته راسم افغانستان ته دغه د دې سیالۍ د خوشحالیانې د هغه په افغانستان کې سره جشن نیسو خو بیا هم چې راغلی یم او زحمت ما سره دغه دوه بریاو سره چې افغانستان ته رسو ملګری مو له ځان سره راولم نو دا به جلا او بېل خوند وکړي ښه نور مننه کوم له ټولو دوستانو تاسو او سلیمادۍ نه یو دنیا مننه خدای مو خوشحاله آباد لرم بېل شکه ستاسو ملاتړ حمایت هر ښه نظر زه اکثریت وخت تاته کومنټونه لولم وایم یو قسم انرژي راکوي یو قسم غرور راکوي او زه ډېره بښنه غواړم هغه دوستان چې ماته مسج کوي زه نسم کوی چې ټول ځواب ورکړم نو بښنې سره ما وبښئ که ما فارسی هم صحبت میکنم چرا هر دو زبان عظیم هستن و دوست دارم همگیرم خب بچه‌شم کامیاب میده غواړم شه ډېره مننه زه به راځم د دوستان د سوالو ته کوم زمانه سوالونه لرئ چې ستاسو په ذهن کوم سوالونه یا خبرې چې شاید ما نه وي وسیله یاد مې وکړي یا فکر ته مې نه راځي او تاسو ته سوال یې زه به هغه هم تاسو ته جواب کوم او څو لازمه نور هم سره واوسو وروره که ما مخکې ته یادونه وکړه کله چې افغانستان راځي سیالۍ کوي نو ګرچې دا 3 راونه ما ډېر پر شمکه وایسو کار وکړم خو داسې کافر عریب سره مخ وم چې دې لنډ چانس د دې ما ډېر ترلاسه نه کړي چې زموږ ډېر وګرځېږو یا زموږ په دا فایټ کې لږ ذره جلاوالی راسي یا دا چې یو 10 ثانیې وخت ضایع سي موږ وګرځېږو داسې هېڅ ثانیه رانغلله نو ټول تاسو وګورئ 15 دقیقې موږ یعنې وهل کول دا وهه هغه وه ما وهه هغه وه نو په دغه کې زموږ ډېر وخت دې کې ضایع شو نو انشاءالله چې راتلونکي لوبې کې دا خالګاوې هم لرې سي خو خیر منفي نه بیخي تېرېږو چې اجمل دی نه زه وګرځوم منفي نه بیخي تېرېږو چې زه وایم چې مشکلات و جنجالونه دا و ژوند ډک د مشکلات و جنجالونه ده خو باید موفق انسان هغه ده چې جنجالو کې خپل هغه ادب ته ځان ورسوي نو بېل شکه دا مې ستر ارمان او ستره هیله مې وه چې دغه حالتو کې د افغانانو په شونډو مسکا راولم او خوشحالي ورته وروبخم ښه ځینې دوستانو سوال کړی چې ساعت د څنګه ساعت بیخي زه ښه یم باور په خدای وکړه دا خو معمولي ټپونه داسې ده
سر مې هم صدقه سي ژوند مې هم له لاسه ورکړم او د افغانستان لپاره یې د افغانانو د خوشحالۍ لپاره یې هنوز به خوشحاله سم او هېڅ د هغې احساس نه کوم نه ولکه د درد احساس کوم نه ولکه د هېڅ چیز احساس نه کوم دا افتخار احساس کوم چې د افغانستان لپاره داسې سوی یم او په دې ډېر زه ویاړم او چې لس چنده دې نور هم ژوبل سم بیا هم سم چې هغه کار چې افغانستان ته ویاړ وربخي هغه کار چې افغانستان ته افتخار وربخي دا ماته افتخار ده. زه دوستانو اوس دا سړی زما کوشش هم وکړي چې افغانستان کې لایف سي څه تخنیکي مشکلات راغله دا په مسکو کې لایف وه او زه نه پوهېږم چې نورو څو هېوادو کې دا لایف وه چې لیدلی وخت چې د افغانستان نوم واخلې د جهانیان څه فکر کوي څه رقم ذهن دی څه شاید څنګه خبرې راسي چې افغانستان یعنې څنګه افغانستان کې څه دي وژل دي دا دي وغیرې داسې شاید فکر ولري ولې چې افغانستان نوم اخلي ورزشکار راځي امادګۍ سره راځي فایټ کوي بالاخره د افغانستان نوم هلته چې اخر کې وایي چې افغانستان نه د افغانستان ورزشکار ګټونکی سو نو زما په نظر دا ډېره غټه او ډېره اساسه او ډېره ښه خبره ده په دغه حالتو کې چې افغانستان هم شاید جهانیانو سره سیاست ولري ولې ورزش دا ښیي چې نه افغانستان ورزش سوله ورزشکار د سولې سفیران دي ورزش د سولې پیغام ده دا ورته ثابته کوي نو دا ډېره غټه خبره ده او ډېره ښه خبره ده. ښه راځم خیر دوستانو ملګرو سوالونو ته تاسو خدای ښه دوستانو سوالونه کړي دي ښه سوال به دی چې ما سره ولې ملي یا درې رنګه بیرغ نه و دا وضاحت درته درکوم دوستانو. کله چې ما قرارداد کوو په قرارداد کې هم دا ماده راغلې وه چې ته اوس فعلا لپاره ستاسو هېواد په رسمیت پېژندلی نه ده پېژندل شوی نه ده نو ته نسې کوی چې د هېڅ بیرغ سره رنګ ته داخل سي یا رنګ کې بیرغ جګي نو دا محدودیت په ما باندې و نو دې کې هېڅ دوستان نه باید ما خفه سي باید ما درک کړي او پوه شي نو سوال دغلته و سلام نیکیلی بعد سلامی ده چې خپل زمانه ته دوام ورکړي چې راتلونکي سړي ته بر شي انشاءالله حتما سل په سلام دونه مینه دونه محبت دونه ناز مې ولیدې چې زه هم زر بله لوبه راسي چې بیا ورته چمتو سم او بیا لوبه وسم الله دې روغ کړه ډېره مننه کور مودان خوشحاله اوسئ سلامت اوسئ ګډ لک ډېره مننه خیر اوسئ کور ودان. ښه زه راځم ستاسو سوالو ته ستاسو سوالونه مو جواب کوم او ښه یو ورځ سوال کوي ولې دومره ستړیا احساسوله ضرورت کې تا زه 15 دقیقې په هغه کې ولاړم چې فایټ مسؤلیت هغه د یو قوي لوبغاړي سره مخامخ کول او بیا ستړیا احساس هم ونه کړي دا خو طبعا دا یو معمولي خبره ده که چیرې زه افغانستان کې تمرین وکړم د افغانستان د هر قوي لوبغاړي دې راسي هلته فکر نه کوم چې یو راوند هم پای ته ورسي آفرین که زه وایم آفرین په ما زما داسې چې مثال هغه ځای نه راځم دلته په یوه میاشت تمرین او دغسې رنګ ته داخلیږم او لوبه کوم نو اسان ساده کار نه ده خو بیا هم هغه خپل ځان سره هوډ او فکر هم دا و چې باید بریالی سم او بری د افغانستان سم او تک تر قیامته بریالی اوسئ ډېره مننه کور ودان تاسو ته خوشحاله اوسئ ډاکټر صاحب ډېره مننه تاسو حتما مساعد وکړم ډېره مننه خوشحاله اوسئ سلامت اوسئ کور ودان ښه راځم ستاسو سوالو ته شاید نه پوهېږم زړه کې د فایټ د جریان ډېرې خبرې ګرځي چې زړه کې مې دي چې شریک یم در سره خو خیر درته به یې ووایم او بل دا چې دا به ښیي چې تاسو سره کوم سوال لري هغه به سره ځواب کوم. ډېره مننه هغه احساس ما درک کړه هغه خوشحالي ما درک کړه چې ستاسو په شنو مسکا راغلې هغه نو ماته ډېر لوی او ډېر ستر افتخار ده ځکه چې د منګ په رشته کې شاید ټول اشنا اوسي فری فایټ سره یا آزاد ورزشکارۍ سره MMA سره نو مودې وسوې چې دغسې لوبه نه وه سوې او مودې وسوې چې
مسکو ته ګڼ شمېر ورزشکاران راغلل، ټولو وبایلل او بېرته ولاړل. نو دلته د افغانستان ورزشکارانو هغه ارزښت هم لږ ټیټ شوی. معنا دا چې راتلل وبایللې نو خدای مل و ما سره چې دا سالمې وګټله، نو بېرته مو سیستم سره جوړ کړم. ډېره مننه. زه ستاسو سره د بریا مبارکي وایم. دا بریا د ما نه، د ټول افغانستان، د ټول ولس بریا وایم. کور مو ودان. که اتله د افغانستان ویاړې، موږ درمنې ویاړو. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. کور مو ودان. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. تاسو هم خوشحاله اوسئ. کور مو ودان. ډېره مننه. دوستانو سوال شاید دا هم سوال و سره چې زه اجمال دوستان دا هم شاید سوال در سره اوسي چې مثلا زه څو هېواد ته راځم، څنګه کوم. زه افغانستان چې کله راتلم ژمنه مې کړې وه چې بېرته وطن ته راځم، له افغانستان راځم لوبې ته او بېرته افغانستان ته راځم. نو وطن مو کور ده او وطن مو ګور ده. خیر ورور، انشاءالله بله لوبه مې نږدې وګورځي. یوازې ورځ ده چې د افغانانو په خلونو مسکا وبخښي. ډېره مننه و بې له شکه. واجمانه راسه کنه یاره. دا ډېر هغه څوک ده چې ما ته خوري خو ځان تسلیموي. او مننه. کور ودان. هتله ویډیو زه ملګرو سره لایف یم، څو دقیقې سره بنډار وکړو. ملګرو دا هغه ملګری و چې ما مخکې یاد کړ، جمال اتلوال، زما دوست ملګری، بل ډریور چې شي مرغه سیدي خوراتا وکبش. السلام علیکم ورونو، دوستانو، ملګرو، سلامونه، نیکی هیلې. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. د احمد ولي بریا ټولو افغانانو ته مبارک وایم. خدای پاک دې وکړي چې انشاءالله په لنډ وختونو کې نور هم بریا راوړي او ستاسو دعاګانو ته هم ضرورت دی. موږ هم لږ بې خوبه وو، ستړي وو، وده وو، اوس خوب نه راپاڅي. ستړي وو ښه څه خبرې دي نورې، څه قصې دي، ځوانان څه دغه کړي ده. وخت سعید هذا سوق بس پلام سپارم دعاګانې کوي ټولو ته. هغه مدرسه ده هر څه ماده تا ته منتظر ما ته سعید دوستانو سره دوستانو بخیر. څو خبرې مې نه پوهېږم، ذهن ته نه راځي. د مزه ګډوډ شوي دي، څه شی دي. نو مخ مې پر سر ډېر بدرنګه کړی یم. مال دا د کافر بچه که بایده بایله مې نوزی ولی زبا ولی مخوام دسته بیاره تفریه ولی ولی حالا ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. ښه ځینې کسان چې غږېږي خو په هر صورت کې غږېږي. نو یو متل ده وایي نیت صاف منزل اسان. نو ونوس کوئ د هر چا خوله پټه کړو. څوک داسې وي هغه داسې وي هغسې وي. هغه چې غږېږي څو درپسې غږېږي په دې مطمئن اوسه چې د هغه ځای شاته یي او هغه ستا پرمختګ نه زده نو ځکه غږېږي. نو په دې مطمئن اوسئ چې هغوی خبرې ما باندې هېڅ اثر نه کوي، ځکه توکل په الله او صراط مستقیم لاره او خپل لار ته ادامه ورکوو. خو ډېره مننه دوستانو، تاسو خوشحاله اوسئ. تاسو هم زما ویاړ یاستئ او زه هم په تاسو ویاړم. تاسو هم مهربانه یاستئ. کور مو ودان. خوشحاله اوسئ. ښه نور 5 د اګست له خیره چې د ډاکټر اجمال ډاکټر چک کوي. اول بله خبره دا د 5 د اګست په حساب باندې ګرانو محترمو ورونو ټولو ته بیا هم سلامونه. نو په خیر سره موږ د 5 د اګست په حساب باندې هم لوبه لرو. نو یوازینۍ خبره دا ده کله چې موږ مسکو ته ورسیږو نو په خپله د سازمان عمومي ډاکټر چې دی نو هغه د موږ دپاره دا چک کوي چې دا وګوري چې مثال د دې دا پوزه یا سر کم دغه نه یې لیدلی چې ورته وایي دا کم ضربه نه یې لیدلې. انشاءالله که دغه چک نه موږ دا ووځي
نو بس له خیر سره 5 د اگست به ان شاء الله ډیره ښایسته مسابقه او زړه پورې په مسابقه له خیر سره تاسو ته مونږ دغه کوو. عابد لالا کومنټ کړی دا وای ولس ته څه پیغام لري؟ له ولس نه عابد لالا ډېره زیاته مننه. ولس مې جانان ده، ولس زما انرژي ده، ولس زما غرور ده، ولس مې هر څه ده. زړه له کومې ته مننه کوم، بېسارې مینه یې راکړه. هغه چې ما فکر کوو هغه زما د توقع نه هم ډېره زیاته. نور همدا ولس ده چې موږ یستو. په دې مطمئن اوسئ چې کله د ولس نوم راپورې نه وي، د افغانستان نوم راپورې نه وي، خدای فکر نه کوم چې یو ورځ نوم زه مسابقه اوسم کولی یا د دې شمه چې زه رنګ ته داخل سم یا چې فایټ وکړم. خو همدا د ولس مینه، د ولس احساسات، د ولس پیرزوینې دي چې موږ یستو. نور خدای د ولس تل خوشحال لري، آباد لري. د ولس په هره خوشحالېږم او د ولس په هر درد باندې د ځورېږم. نو خدای دې همیشه په افغان ولس ورحمېږي. نو ولس مې بیا وایم چې جانان ده، ولس مې ویاړ ده او ولس زما هر څه ده. نه ژوند کې زه انسان یم چې د ناکامۍ سوچ نه کوم او هدف ته ځان رسوم. فارسی کې زموږ تاسو متل ده وایي خواستن تا افغانستان. تبریک باشه قهرمان ملی، افتخارم است. قربانتان، تشکر، سلامت باشین. تشکر از شما هم، تشکر از تک تک افغانای عزیز، واقعا حمایت کردن و ناز دادن. قربانتان، بخیر باشین. ډېره زیاته مننه. کور مودان خوشحاله اوسئ. زه هم خوښ شوم چې تاسو خوښ شوئ او تاسو د لوبې څخه خوند واخیسته او خوشحاله ویم. تاسو موږ ته تاسو وکړو ستاسو بریالیتوب د ټول افغانستان. ډېره مننه. کور مودان. نه ورور خلک خبر ډېر عادي خبرې دي. ما تاسو ته فکر کوم کومنټ وځکه ما د کومنټ په وخت کې لږ وضاحت ورکوم. وایي د لوبې څه خوند وي چې پوزه او خوله او در باندې ماته روشني کړي. نو ته نه پوهېږي ښه. آیا د غني خان بابا یو شعر ده وایي ملا تا څکلي نه دي نرۍ سرې شونډې شکرې څښې ده. دا د افغانستان ویاړ، افتخار، ولس، مینه، خوشحالي دا نو د دې په مزه نه پوهېږي ته. ښه ډېره مننه. تاسو ته هم خوشحاله ژوند غواړم، خوشحاله اوسئ. انشاءالله زه ښه یم، هېڅ داسې د تشویش خبر نیستم. دریگه بزن بچه شمنه. تبریک به خودت و همه افغانهای عزیز رنجیدن. قربانتان، تشکر. ما هم تبریک بر تمام افغانهای عزیز خود میگم، چون که اینجا ما درست است که فردی فایت